د لمر تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه، اختر مو مبارک شه، عیدتان تبریک. خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ. دا د یو ځل بیا زه شفیق شهید او زما ګران همکاره ایله مایار ستاسو په چوپړ کې د اختر پلوشې ځانګړې خپرونې سره. ایله من روغ جوړ خوشحاله اوسئ. ایلي جانې ستړې مه شئ. ته هم خیر اوسېږې. مننه شفیق جانه، ته هم ستړی مه شئ او لیدونکي دې هم ستړي مه شي. امیدواره یم چې لیدونکو تاسو هم البته موږ سره ښه اخترۍ ولرئ او همداشان کله چې تاسو د اختر پلوشې خپرونه وینئ نو له دې خپرونې خوند واخلئ، ځکه چې لیدونکو تاسو وینئ چې موږ بېلابېلې برخې په تېرې خپرونه کې هم درلودې او همداشان نن به هم بېلابېلې برخې موږ تاسو ته وړاندې کړو د بېلابېلو میلمنو سره. نو مهمه دا ده چې تاسو هم راسره تر اوسه شیبو مل اوسئ. واقعا ایلي جانې د اختر لومړنۍ ورځ څنګه تېره شوه؟ ښه وه؟ نو په ما خو ښه تېره شوه او دقیقا چې لیدونکي به هم وایي چې په دوی هم ځکه ښه تېره شوه ځکه چې موږ ښې خپرونې ورته جوړې کړې وې شفیق جانه او همداشان دوی بېلابېلو خپرونو سره وو موږ سره البته زموږ ملتیا وکړه. نو ښه تېره شوه. تاسو څنګه؟ پوهېږې ایلي جانې د خپرونې په لومړي سر کې موږ نامتو میلمانه له ځان سره لرو، یعنی واقعا چې شخصا په ما ډېر ګران دي، په ټولو هېوادوالو ګران دي. نو درنو لیدونکو د خپرونې په لومړي سر کې موږ سره د افغانستان کرکټ بورډ مشر ښاغلی نسیم دانش او ورسره ځوان او تکړه لوبغاړی نجیب الله زدران. ستړي مه شئ، ښه راغلی. ډېره مننه. تاسو اختر مو مبارک شه. ډېره مننه. تاسو ته دې مبارک وي، ټولو هېوادوالو ته دې مبارک وي او ټولو حاجیانو ته دې حجونه مبارک وي او خدای دې وکړي چې د دوی د دعاګانو په وجه باندې افغانستان کې سوله راشي او په هره برخه کې پرمختګ وکړي افغانستان. واقعا ډېره زیاته مننه. زه به هم دوی ته ښه راغلاست وایم. اختر مو مبارک شه او زدران صاحب تاسو اوس وغږېږئ د تاسو د اختر مبارک سي. امیدواره یم ښه اختر مو پیل. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټولو لیدونکو ته د اختر مبارکي وایم. واقعا چې ډېر زیات خوشحاله شوم چې زما دا ځل اختر په خپل هیواد کې ده او ډېر زیات خوشحاله یم. ایلي جانې زه خو همیشه تل په دې زیار مې سوچ چې دانش صاحب خپرونه کې له ځان سره ولرم او نجیب الله زدران، یعنی ما اول ځل دی چې له نږدې ګورم. نو په لومړي سر کې دانش صاحب تاسو ته او ټولو هېوادوالو ته د ACC هغه بشپړ غړیتوب چې موږ ترلاسه کړو مبارکي وایم. یعنی ډېره لویه لاسته راوړنه موږ ټولو دپاره واقعا. یعنی دا خبره چې ما واورېده ډېر زیات خوشحاله شوم. که لږ څه پرې وغږېږئ دې نه مخکې چې موږ لا زیات په اختر وغږېږو، یعنی دغه یو لوی خبر دی ټولو هېوادوالو دپاره. ډېره زیاته مننه. زه هم ټولو هېوادوالو ته د دې لوی لاسته راوړنې مبارکي وایم. واقعا افغانستان کرکټ بورډ په ډېر کم وخت کې ډېر لوړو ځایونو ته ورسېدو او دا خلک دا د نړیوال مبصرین د کرکټ دا وایي چې دا یو جادویي پرمختګ ده، یعنی دا په عمل کې ډېرو پرمختللو هیوادونو ته مشکله ده. اویا کاله کېږي چې کرکټ کوي، هیوادونه دي اسټیبلیش دي، پرمختللي دي او داسې هیوادونه دي چې هر قسم امکانات لري. په اویاو کالونو کې زموږ ځای ته نه دي رسېدلي لکه موږ چې په 2015 نه تر 2015 کال پورې رسېدلي یاستو. نو دا ده چې په دې کې مهمه خبره د لوبغاړو همت او د ادارې هلې ځلې په دې دواړو یو ځای باندې دې ځای ته دغه کرکټ رسول او د همدې سره سره نور هېوادوالو مینه، دعاګانې، د دولت ملاتړ او د میډیا او د دې ملاتړ دا ټول رول پکې لرلی دی د افغانستان د کرکټ په پرمختګ کې. دانش صاحب ستاسو ټول کارونه د ستایلو وړ دي. نو نجیب جان موږ سره ناست دی. نجیب جان غلی ناست دی. نو نجیب جانه بس دا پوښتنه وکړم چې نجیب جانه دا راته وایي چې البته دومره لوبې چې تا کړي دي نو په کومې لوبې کې تا ډېرې منډې کړي دي او البته هغه د تا غړیتوب یا هغه د تا فعالیت او قهرماني په هغه کې ډېری ثابته شوې ده او تا په دې توانېدلی اوسېږې چې خپل ټیم قهرمان کړي؟ او بالکل ما خو لوبې داسې 3 لوبې کړي دي چې هغه کې زه ښه ځلېدلی یم او ما ټیم ته میچونه هم ګټلي دي. خو دا اوس که سکواډلینډ ته چې موږ تللي وو او آیرلینډ سیریز ته موږ دپاره ډېر زیات مهمه مو. په هغه کې ما په دوه میچو کې دواړو کې 50 وویللې نو هغه میچونه موږ هم ګټل. هغه زما دپاره د خوشحالۍ ځای و. نجیب جان وایي تاسې شهزاد جان ډېر ځوروي. کله کله رښتیا ده؟ شهزاد خو هر لوبغاړی ځوروي. یا خو په ټیم کې داسې دی چې یعنې هغه سره یو لوبغاړی هم داسې ګپ نشي لګوي. ډېر زیات شوق دی موږ ټیم کې. او عاجز مو څوک ده په ټیم کې؟ ما په نظر نجیب جان به وي. څنګه دانش صاحب؟ نجیب جان حشمت الله شهیدي هم همداسې و زما په نظر، خو نجیب جان د هغې نه عاجزه دی. که نه نجیب ډېر عاجز او ډېر سنګین هلک ده او د اوس لوبو کې زه هلته وم په سکاټلینډ کې، یعنې ده چې کوم شاټونه وهل او د کومې شپږیزې په هغه سکاټلینډ په میدان
پاکستان کې ووهلې خلک ورته حیران وو. په نورو هیوادونو کې هر کلاس ځان ته کپتان لري نو زموږ ملي لوبډله څنګه همدا یو کپتان لري نو ما نه ډېرو خلکو دا پوښتنه کړې ما ورته دانش صاحب زه وګورم دا پوښتنه یې ترې رومرو کوم او دې سره سره موږ ولې کوچ هم افغان نه دی چې تل یو خارجي راولو او هغه د کوچ پایس باندې موږ ټاکو دلته. اول خو د کپتان په اړه باندې درته ووایم زیاتره چې د هر فارمیټ ځان ته کپتان وي د T20 ځان ته وي د ون ډے ځان ته وي او د ټیسټ ځان ته وي دا زیاتره په د یوروپ هیوادونو کې او په د انګریزانو یا استرالیا او په دې هیوادونو کې دا زیاتره وي. هغوی خلک بیا داسې دي چې د خپل کار سره کار لري. دلته د افغانستان کې یا پاکستان کې او یا په هندوستان کې یا په داسې هیوادونو کې چې هغه ایشیا کې دي هغوی کې د درې سرونه جوړ کړل درې کپتانان د جوړ کړل نو د هغه ټیم کې بیا هغه یونټي هغه اتفاق او اتحاد له منځه ځي. نو په دې اساس باندې موږ د ټولو فارمیټونو لپاره یو کپتان ساتو ځکه که چېرته داسې بعضې لوبغاړي د شل وریځو لوبغاړي دي بعضې د ټیسټ لوبغاړي دي بعضې د ون ډے بیا دغه د ټیسټ او د شل وریځو لوبغاړي د خپل کپتان سره ځي او دا نور د خپل کپتان سره ځي نو موږ نه غواړو دغه لوبډله چې دې ځای ته رسېدلې ده په اتفاق او اتحاد په وجه باندې رسېدلې ده نو موږ نه غواړو دغه اتفاق او دغه اتحاد ختم کو او دوی کې درې سرونه جوړ کو. او دویمه خبره د کوچ ته مخکې درته وویل چې افغانستان ډېر اوږد تاریخ نه لري په کرکټ کې نو موږ د تخنیکي خلکو د کمښت سره مخامخ یاستو موږ زیات تخنیکي خلک نه لرو. همدا اوس 4 لوبغاړي زموږ د ملي لوبډلې نه چې دوی ریټایر شوي دي موږ سره په سلیکشن کمیټه کې هم دوی کار کوي زموږ 19 کلنو ځوانانو سره هم دوی کار کوي زموږ 14 کلنو ځوانانو سره هم دوی کار کوي. موږ تخنیکي مسایل چې کوم په اداره کې پیښیږي هغه هم دوی څېړي. موږ د څلور وظیفې ورکړې دي څلورو کسانو ته ځکه موږ تخنیکي خلکو سره مشکل لرو هغه مو پوره نه دي. نو په دې وجه باندې موږ دومره کوالیفاید کوچ هم نه لرو لکه څنګه چې اوس یو هندوستانی موږ یا یو پاکستانی یا یو استرالین یا یو د انګلینډ کوچ کولی شي زموږ لوبډله په هغه لیول باندې وروځي په کوم لیول باندې چې اوس ضرورت ده. ډېره مننه ما خپله ځوابونه واخیستل واقعا اوس پوه شو. زه به له نجیبه زادران نه دا وپوښتم چې نجیب جانه کله هم په صفر اوټ سوی نو کله چې اوټ سوی نو څومره پښیمانه سوی او خفګان لاست؟ هو بالکل زه چې کله اول ځل ملي ټیم ته انتخاب شوم په 2010 کې 2012 کې بیا زه راغلم له استرالیا نه انډر 19 ورلډ کپ ته تللی یم. انډر 19 ورلډ کپ نه سبا میچ زینن راوغوښتم زه او جاوید احمدي دواړه راغللو نو 15 ساعته ما فلایټ هم کړی سفر مې کړی نو میچ راورسېدم میچ ته 3 غنټې پاتې وې نو په هغه میچ کې د استرالیا خلاف زه په 0 باندې آوټ شوم چې ډېر زیات خفه وم. نو شهزاد راته وایي نجیب ډېر زیات خفه وی نن ولې نو ما شهزاد کریم راته ویل وایي ډېر زیات خفه وی څه وجه نو ما ورته ویل په دې خبر شوم چې 14 ساعته مزل مې هم کړی و او اوس راغلم دلته په 0 هم اوټ شوم نو ډېر زیات خفه وم په هغه وخت کې. په هر حال خیر دی زموږ اتلې واقعا لوبه هم وخت لري هم بورډ لري. همداسې ده. دانش صاحب که تاسو دا وایاست چې راتلونکي زیر یو خبرونه موږ دپاره څه دي د ټولو هیوادوالو لپاره د کرکټ په اړه چې موږ ټولې په تمه اوسو؟ مهم زیری دا و چې موږ باید د بشپړ غړیتوب لرونکي هیواد سره لوبې ترسره کړو چې په هغې کې موږ د ویسټ انډیز سره هم برابرې کړې د بنګلادیش سره هم برابرې کړې او د هندوستان سره لګیا یو لوبو باندې ډېر نږدې شوي یاستو. هغه MOU چې کومه په منځ کې هوکړه لیک جوړ شوی د هغه په نږدې ورځو کې به هغه هم امضا شي. د دې سره سره په مالي برخه کې اوس ډېر قوي شوي یاستو د پخوا په نسبت باندې. داخلي کرکټ مو ډېر ښه روان ده. زموږ پخوا به 16 ورځې لوبې ډېرې کېدې په داخلي کرکټ کې او 50 ورځې لوبې به ډېرې کېدې. اوس موږ 4 ورځنۍ ټورنمنټونه روان کړي دي. 4 ورځې یو لوبغاړی هغه ټیسټ لوبې چې ورته وایي یو کس پکې ټیسټ کېږي چې هغه یو امتحان دی که نه هغې لوبې مو اوس برابرې کړې دي. خو په عموم کې موږ د فل ممبرشپ لپاره په 2018 کال کې د نړیوالې کرکټ شورا هغې دپاره هغه اپلیکیشن موږ سبمیټ کوو او خدای مهربانه دی که هغوی را سره واده کړې ده او انشاءالله د شپږیزه کوم سیالۍ چې د په کابل کې کېږي دغه شپږیزه سیالۍ موږ غواړو آینده کال یا په هندوستان کې ترسره کوو یا په دوبۍ کې ترسره کوو تر څو زیات نړیوال لوبغاړي په دې کې برخه واخلي هم تر ډېرو مشهورو لوبغاړو پورې موږ غواړو چې دغه دې کې انوالو کوو. اول خو کوشش کوو چې دوی افغانستان ته راولو که افغانستان ته نه راتلل موږ غواړو دا شپږیزه یو برینډ شي په دنیا کې لکه څنګه چې IPL ده او څنګه چې نور بیګ باش ده او کاونټیانې دي دغه رقم ته دغه هم موږ
نو په هر برخه کې بریالي روان یو تر اوسه پورې لاسته راوړنې مو ډېرې دي. دانش صاحب تاسو ټول کارونه د ستایل وړ دي، تاسو زموږ د ټولو ویاړ یاست. یعنی کوم تغییرات چې په کرکټ بورډ کې موږ په ډېرې کمې موده کې ګورو ټول د ستایل وړ دي. ډېره زیاته مننه راتګ مو له تاسو څخه مننه، نجیب جان له تاسو څخه هم مننه. ژوندي اوسئ، ستاسو د بیا هم اختر مبارک وي او زموږ خپرونه مو لا ډېره زیاته رنګینه کړه. مننه کوم له تاسو په خیر راغلی. ژوندي اوسئ. لیدونکو فکر کوم دا برخه هم مخ په خلاصېدو ده، نو چې مخ په خلاصېدو ده موږ به هم لاړ سو د لنډې ژرندمې په لور او بیا هم خپرونه مه هېروئ، موږ هم تاسو سره چشمت به من آینه میشه، جهان دیدنم بگی نمیشه، میپرم با دلت آوجی پرواز، کوچیکی رفتنش و ماندنش دیری نمیشه، نادل فردا میدوی با من، تا پشت ابرا میپری با من، از آسمانی بوی بهشتی با رنگ چشمت سر نوشتی، چی خوب است کنارت نفس کشیدن، با آینه چشمت رسیدن. وقتی چشمت به من آینه میشه، جهان دیدنم بگی نمیشه، میپرم با دلت آوجی پرواز، کوچیکی رفتنش و ماندنش دیری نمیشه، نادل فردا میدوی با من، تا پشت ابرا میپری با من، از آسمانی بوی بهشتی با رنگ چشمت نوشتی. واه خیلی زیبا. خیلی خستم. مننه. خوش آمدید آرزو. زنده باشین. سلام بر شما و سلام های گرم خدا، سلام های پر از محبت خدا خدمت هموطنان عزیزم تقدیم میکنم و عید قربان از صمیم قلب برشان تبریک میگم. خوش آمدین از طرف ما، امید برتان تبریک باشه. زنده باشین. تشکر. بخیر آمدین. قربانتان. زنده و سلامت باشین. واقعا آهنگ عالی بود. یعنی ما امیال در چرت ازی رفتم که کمپوز از کی است، از خاطر که ما شنیدیم که شما امرای یک کمپوزر کار نمیکنین، امرای چندین کمپوزرها کار میکنین، که امروز باید بگوین که کی است. خب آهنگ تا دل فردا یکی از ساخته‌های زیبای استاد جان وحید قاسمی بود که واقعا بسیار لطف کردن، زحمت کشیدن. دیگه آهنگای دیگه واقعا که از کمپوزیترهای مختلف می باشه بوده و کوشش میکنم که هر دفعه یک چیز نو تهیه کنم، یک چیز نو کار کنم، چون که نمیخوام همیشه در یک ثبت باشم. دیگه از او خاطری سبکم یک تیپک اسپانیایی داشت، واقعا خواستم یک چیز نو باشه. دیگه امیدوار هستم که خوش شما آمده باشه و خوش بیننده ها. آرزو جان، ما که میبینیم هم سلبریتی ها، آوازخوانا از هر بخشی که باشن، از خودشان کردن منیجرهاش زیاد مشهور میباشه.
نه به این شکل از شما چطور منیجر دارین؟ ما شنیدیم جان فکر کی میکنم کی است؟ منیجر نداره. ما یک نه منیجر دارم. منیجر بله. داریم. بسیار جالب است. کی اگر به بینندام بگوین بر ما ما یک منیجر دارم بله و او است خداوند بزرگ. و تا به حالی که مثلا ما هنر خدا پیش بردیم توکل به خداوند و مادر جانم هم همراهم بودن کونا امی گپ هم میخواستم به بله. ایلا جانم بگم که منیجر در سه کارهایشان که منیج میکنه مادر جانشان است بله. که مادرتان باز منیجمنت به مو شکل مهربان است همراهتان یا نه؟ ما و مادر جانم که هستیم تنها مادر دختر نیستیم بلکه واقعا این شنیدیم واقعا که ما و مادرم یک خورخنده هم هستیم بست فرند هم هستیم دیگه اونا که می باشن همراهیم دلم جمع می باشه که مادر جانم همراهیم است اونا کوشش میکنن که من هم بتونم سر کارهای هنری خود زیادتر زحمت بکشم نصیحت‌های بسیار خوب میکنن دیگه مادر جانم هستن همیشه بله آها آرزو جان انشالله حالا هم عالی هستین و بعد از ایام البته عالی خود بودین و خوب خود درخشیدین. تشکر از آمدنتان آرزو جان. ما بسیار زیاد تشکر از اینکه مرد برنامه زیبایتان دعوت کردین. بسیار زیاد خوش شدم که شما را از نزدیک دیدم و امیدوار هستم که روزای عید بسیار خوش بگذره. دیگه راستی کارهای جدیدم در راه هستند چون که کوشش کردم که در عید آهنگ جدیدم ریلیز شود اما چون که کمک وری کارش مانده بود هنوز خلاص نشده بود دیگه انشالله بخیر بعد از عید آهنگ جدید من خدمت شما و هموطنان عزیز تقدیم سلامت باشین خانم آرزو از آمدنتان باز امیدتان تبریک باشه. ما منتظر هستیم که آهنگ بعدی شما را بشنویم. ایلیچانی بلا سندره ده و په همدې سندرې به بیا دا برخه هم خلاصه سي نو لیدونکو سندره
चैन भी मेरा दर्द भी मेरे आशिकी अब तुम ही हो ښه راغلاست لیدونکو او تاسو مخکې خپرونه ولیده او برخه مو ولیده د خپرونو په دې برخه کې هم موږ البته یو ډېر ښه او پوه میلمه لرو نو دا چې هغه څوک ده زه ور ورکوم شفیق جان ته دی دې معرفي کړي او وروسته له هغې بیا دواړه به پوښتنې ترې ولرو. ایلي جانې د خپرونې په دې برخه کې یعنې زموږ خپرونه یعنې چې واقعا رنګینه کړې ده د هېواد تکړه ژورنالیست لیکوال او دې سره سره زه کولی شم چې وایم چې د ژورنالیستانو استاد زه په خپله یعنې زه خپل استاد ګڼم واقعا خپلواک ژورنالیست آصف وردک ستړي مشئ وردک صاحب ښه راغلی اختر مبارک شه مهرباني نمره خوبی شده هستیختن جلال شانهو په نامه سلام تاسو بیبی ته تاسو ډېرو درنو او قدرمنو کتونکو ته سلام. زه په افغاني پښتني کلتور کې د خپل سپینګیري سړی نازوي تاسو هم هغه ناز دی چې یو سپینګیری نازوئ که دومره وزن زه نه لرم که تاسو چې ما تشویقوئ نو د ژورنالیزم یو شاګرد رښتیا مې یم یو 50 کلن خو مګرم د موږ په وخت کې کمپیوټر نه وه او موږ هغه بېسواده ژورنالیستان یو تاسو د خدای ژوندي لري هیله کوم تاسې یعنې په مستقیم او غیر مستقیم شکل ټولو ژورنالیستانو له تاسو څخه ډېر څه زده کړي او تاسې یو الګو یاست. قربان دې شم دا هغه خو زه نه ورکم خو موږ افتخار کوو شخصا زه ویاړم چې زه میراث نه یم. یو وخت خفه وم دغه طوفانونه چې راغلل په دو ملت په دو تاریخي ملت ورسته حیثیتونه بیا برباد شول عزتونه برباد شول کلا وړنګې شوې قلم په راډیو کې پاتې شو بیا د ناموس نه دفاع شوه د موږ ژوند با د شهید داود خان نه په خاطراتو کې ګل نه لرو یغزي ډېر لرو خو بیا یو وخت داسې ناامیدي شوه چې د طوفان د قتل عام د بیرون ته د موږ نوی نسل د مکتبو ړنګېدلو د هغه چې مال نوی د غرونه راکته وه د هغه یعنې د موږ په وخت کې معرف انکشاف کړی و حتی د موږ پوهنتون ته د خارج نه خلک راتلل زه ډارېدلم مګرم بیا مغه اسلامي عقیده وه ناامیدي د خدای په دربار کې ښه نه وه خو اوس د ټولو تراژیدیو باوجود چې 40 کاله د ملت په وینو کې لامبو وهي مګرم زه د یوه سپینګیري ژورنالیست په صفت میراث نه یم شکر دومره اولادونه لرم که سبا مې ښه هم کړئ د ما ځای خدای مو ژوندي لره آباد اوسئ زموږ ویاړ یاست. وردک صاحب ما اورېدلي دي چې تاسې په ټوله نړۍ چکر وهلی یعنې ډېرو زیاتو هېوادونو ته تللي یاست ډېری خلک تللي پاتې شوي دي مګم تاسو سره د هېواد مینه وه هغه څه و چې تاسې بېرته راستانه کړئ. که رښتیا درته ووایم خو موږ افغانان یو موږ درست یو وخت ښې جامې نه درلودلې د اقتصاد د نګاه نه غریب ملک وو من تابع د یو فرهنګ وو او یو دغه د تاریخ پاڼې چې واړه وایي همیشه په جنجالو په تراژیدي کې وو د استعمار راغلي مې یو شي چې ژوندي ساتلي هغه یو افغاني فرهنګ دی چې بیا یې مرګ ته نه یو ورکړي خو په تاسف چې نرم دی موږ تاسو فرهنګ یې هغه شوی زه رښتیا هم د شاهي رژیم کې ما ماموریت پیل کړی په راډیو افغانستان کې وخت تلویزیونونه موږ نه درلودل په ټول افغانستان کې یوه راډیو وه چې راډیو افغانستان وه مختلف پروګرامونه مې درلودل پروډیوسر وم نطاق وم پښتونستان خپرونه وه پولیس د ټولنې خدمتګار او نور 3-4 اخبار هم درلودل یو 3 مجلې دی موږ ټول نشرات وو په هغه وخت کې هم زه تللم خارج ته رښتیا درته ووایم
یو فرانسه کې به مې یو 2-3 میاشتې لږ ګذران کاوه ولې خلک یې ډېر آرام وو. جرمني ته خو زه ډېر تللی یم، اوس هم هلته هغه شته دي لږ دغه انګلیسان او جرمنیان لږ هغه دي لږ داسې خشک خلک دي. هالنډیان ډېر مهربانه دي، فرانسویان ډېر او د تاسو فرموده ریښې هم د امریکا کاناډا په شمول فکر کوم داسې یو 14 مملکته مې کني وي لیدلي. یعنې ټوله نړۍ هم لیدلې. زه ټول ژوند په سفر کې وم مګر هم د یوه چکر دپاره واقعا تجربې له ځانه سره راوړي بیرته. د داود خان په وخت کې هم تللی یم مګر هم بعد شهادت د داود خانه بیا کابل ته نه وم راغلی چې څوک ارځی صاحب رانغی، ولې دو خاطره چې د راډیو کې 3 نفره باید په هغه ورځ موږ بوځي چې رخصت هم کړي. یو مهدي ظفر و، یو د موږ شاعر و خدای دې وبخي په پښتونستان شعبه کې، یو زه وم او ما ته هغه خدای پاک لطف وکړ نصیب به نه وه. خپل استعداد خیال محمد کټوازي زه راویستلم په ټانک کې د خوای مرکز شبخانې سه یې کاته کړم او د راډیو نه تر 2 ځله پورې ما کنځلې ورته کوي. نو ما بې غیرتي پای کوه خو وژنې دی یې دی. نو راځه خو هلته بیا پښیمانه وم، ده به وژړل ویلې وردګ صاحب نور به ونه ویني، کور ته به هم نه ځي چې کور د ما سره دی. همال د ډور نکټایي کې وردګو ته تک بیا مغه و چې طوفانونه راغلل. دغه داستان اوږد دی. دا راته وایي چې البته د ژورنالیزمو له ډګر نه البته یو جالبه او ښه خاطره مو راته قصه وکړه. ما ژوند ټول خاطره دی، ولا د راډیو فضا د موږ هغه د ځوانۍ هغه خوشحال بابا ویلي وو چې هغه شعر مې د یاده وتلی خو معنا یې داسې وه چې تور وی مسلی وی جټ وی خو چې ځواني وی د موږ ځواني وه. او هغه او په تاسف چې تاسو ځواني د جنګو په وخت کې راغلی، په جنګو کې وزیږېدلی، هغه ژوندم ټول خاطره وه. د پلار نه د زیږېدلو نه ما تنها ابتدایه مکتب په 6 ولایاتو کې لوستی، غني خیلو کې، خوست کې، سید جمال الدین کې، هرات کې، شپږم سیمې د وردګو نه خلاص کړ چې بیا په کابل کې شو. دا ټولې ښې خاطرې دي، ټولې ښې خاطرې. بعد دونه خاطرې نه لرم، یغزي دي د موږ ټولې خاطرې دي او ډېره بخښنه غواړم. ما دو خاطر اختر مبارکي هم ورنه کړه چې هغه اختر چې ما لیدلی، ما لمس کړی او زه پکې لوی شوی یم، ما عیدي اخیستې، اتڼونه وو، هغه اتڼ اوس نشته. ولې زه په د اختر ته چې ولاړ شم هر کور ته چې نه وځم د شهید یا د مړي اول اختر وي. اخترونه د خدای بیرته راولي، خدای دې راولي. خو بیا هم زه نه غواړم ډېر تراژیدۍ ته ولاړ شم. خدای دې بیرته د خوشحالۍ اخترونه د ملت سلامت سئ. ژورنالیزم آیا علم دی که هنر دی؟ که دغه په ډېرو لنډو الفاظو کې موږ ته ووایاست، ځکه چې اوس زیاتره ډېري خلک ځي 3 میاشتې 4 میاشتې یو کورس وایي بیا وایي زه ژورنالیست یم. که آیا دا یو نه ژورنالیزم علم دی، مکتب دی، یو ژورنالیست معلم د جامعې دی، دا ټوکې نه دي. متعهد ژورنالیست ډېر لوی وظایف لري. واقعا یو متحد ژورنالیست د ملت او خدای سره تعهد لري. مسلک یې ډېر پاک مسلک دی او ژورنالیزم علم دی، ځان ته دریاب دی. زه د تراژیدۍ نه چې د راډیو نه هم راغلو د جهاد په وخت کې مغه یو دفاع د ناموس وه، بیا هم کله چې د کابل تراژیدي ختمه شوله ما بیا قلم هغه ټوپک کیښو. یو په آخر کې یو هیله لرم د نوي نسل چې موږ خو د زړه تکلیفونه لرو، یو 2 ورځې میلمانه یو وخت به ځو، نوي نسل ته یو پیام لرم. ملت در بدر دی، جنگونه په موږ تحمیل شوي دي، عزتونه برباد شوي. د نوي نسل ژورنالیستان ته یم چې خپل مسلک ته وفادار پاتې شي. باید هغه مسلکي وجدان، افغاني وجدان لیلام نه کړي چې یو تعداد زه وینم رسنۍ چې لیلاموي یې بښنه غواړم. مهرباني تاسو ډېره مننه. مهرباني سي. ښه لیدونکو، ډېره جالبه او ښکلې برخه وه چې پای ته ورسېده. نو نورې برخې هم څه، خو وربسو دمه به واخلو راوګرځئ بېرته. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. د اختر جشن لا پاتې دی، نو خدای دې وکړي چې تر دې دمه مو خپرونه د پام وړ ګرځېدلې وي. د خپرونې په دې برخه کې موږ 2 ځانګړي میلمانه لرو، داسې میلمانه چې اختر پرته د هغوی له کارونو څخه نیمګړی دی.
نو د خپرونې په دې برخه کې موږ له ځانه سره دوه تکړه استادان خیاطان مومن صاحب او کریم صاحب له ځانه سره لرو. ستړي مو شئ، ښه راغلی، اختر مو مبارک. خیر راغلی خپرونه. تاسو ته مبارکي د ټولو هیوادوالو ته زموږ د خوا نه لوی اختر مبارکي وایم. خدای وکړي چې دا شیبې په خیر تېرې کړي په خوشحالۍ سره. بله، کریم صاحب په خیر راغلی او مومن صاحب تاسو هم لیدونکو لکه څرنګه چې تاسو وینئ کریم صاحب او مومن صاحب موږ سره په خپرونه کې دي. کریم صاحب البته د ښځینهو کالیو ګنډي او ګلدوزي پکې کوي او مومن صاحب د نارینهو واسکټونه او کالي ګنډي. نو دا راته وایه مومن صاحب چې څومره وخت کېږي تاسو البته د نارینهو کالي او واسکټونه ګنډئ؟ ما تر اوسه پورې تقریبا د 1 کال نه مې مردانه خیاطي شروع کړې. د هغې نه مخکې دولتي وظیفه مې دا څوک راغی؟ مومن صاحب مومن صاحب زما په ګمان هماغه کالي مو چې تاسو خراب کړي وو هغه د اما نفر راغی. لاړو مومن صاحب دکان ته لاړم، دکان کې نه وي. نو انسان داسې دی لکه بني ادم، نو خلک خو داسې نه کوي چې وروره غژانې او نستوڼی راته کېنولی بله یې نه ده کړې. دا وګوره دا عابد لالا نه دی ایلې دا کوم مارکیټ کې جوړ کړی وروره ته زموږ دکان ته نه یې زه راغلی. تا ولا تا دا بروتان پېژنم، نه یې بروتان هم دې لپاره راغلم چې دا بروتان د لږ غوندې لنډ کړمه. لږ غوندې نه دا کار مه کوه. ګوره دا یو پیسه ګوره، دا یو پیسه مې دغه دا پښه دې لنډه نه وي، دا پښه دې لنډه نه وي په هماغې اندازه کې شاید د پردی جوړه ولې تا خپې غوندې دي زما پښې خو اوږدې د پردی جوړه وړې دا باید موږ پولیسو ته ابدا وسپارو. راځه ته د ته مهرباني راځه هلته کښېنه ما سره. راځه دا جرګه په بیا دا ثابت راځه دي. خیر راپره. راځه هلته کښېنه. خیر دی راځه په ارامه خبرې وکړه. زنانه دوست راته هغه کریم صاحب زما دی. د کالي د خراب کړي والا خیر دلته کښېنه، ټولې خبرې به سپینې کړو سره، سمه ده. او دا عینک دې څنګه چې دومره لوی لوی په سترګو کړي چې دا کوکونه دې پکې چک کول که څنګه کښېنه ته. او کنه نه خو به رښتیا درته وایم پوه شې دغه نن سبا دا خیاطان د کوم خیاط وایي داسې چا ورته کپړه راوړی و ډېر مزېداره کپړه لږ ښایسته و که نه. او نو قیچیکاري کې د خیاطان خو داسې آموخته شوي دي قیچیکاري کې درز چونګي کړی او چونګي اخلي که نه. مومن صاحب تاسو کله چونګي مونګي کړې که نه هم ده کړې؟ نه تر اوسه پورې د خدای فضل ده. شاګردانو هم نه وي کړی دا کار، ځکه د دې بیچاره ما خو نستوڼی تاسو ته مخکې ویلې چې د پردی جوړه وړې ده، نو دا خو مې اوس ولیده دلته. نو دا د سره به زه بیا وروسته ګورم پردی جوړې په موږ تاوان کړې. نیمه یو نستوړی دکان کې پاتې ده، یو جوړی نیمه زما یو پردی. نستوړی کښېنولی یو نستوړی نه و ناست د پردی جوړه د میز د سر نه پردی جوړه وړې. کار ټول واقعا مومن صاحب همداسې تاسو سره شوي دي چې وړوکی نستوړی م غټ کمیس ته اچولی وي یا یو چیز سوځېدلی وي یو خو کمیس. ته جوړه پردی وړې دا نیم کاره کې کاریګر مانځه ته تللی جوړه نیمه ګنډل شوې نیمه پاتې ده وړې ده. کریم صاحب نه به هم مننه وکړو ته چې راغلی ده، نو دوی خوا ته به هم لاړ شو. دا بیچاران داسې چوپ ناست ده. هیله ډېره خوشحاله ده د کریم صاحب په راتګ، ځکه چې هغه د ځانه ګنډي. ښځینه کالي ګنډي ګلدوزي کوي. نو بله دوی نه به زه دا وپوښتم چې کومه ورځ د تاسو باندې البته د ښځو کالي تاوان سوي دي، ځکه دا خبره موږ البته دا پوښتنه موږ له مومن صاحب نه هم وکړه چې ګنډلي مو یا ورته ګلدوزي کړي مو بیا د دوی نه وي خوښ سوي یا خراب سوي بیا بېرته راباندې تاوان سوي وي. خامخا دا خو کاروبار ده، حتمی راځي ده ورکې یعنی شوي ده، دومره داسې کار شوی. حتمی شوی ده. دا داسې خو نه چې کېدی چې کوم کار کې جوړوي هغه خراب نه شي، خرابېدی هم شي او جوړېدی هم شي، خو انشاءالله ډېر کم په ډېر دغه تقریبا 15 کاله کېږي یا 10 کاله کېږي ماشاءالله ډېر وخت کېږي. والا صاحب خو یو جوړه یا نیم جوړه به خراب شوی دا خو حتمي ورکې راځي. او داسې وخت هم شوی چې مثلا یو زنانه راغلی او تا ته ویلي چې ما ته ګردامن جوړ کړه یا وریب یا پنجابي که نه فرمایش هغه فرمایش تا د ککرې نه وتلی د یاده دې وتی یاده دې وتلی د هغې نه د زیر پیراني ورته جوړ کړی. نه داسې نه ده شوی، خو دا خو موږ لیکو رنګ کالر هر شی چې مطابق د فرمایش هغه دقیق لیکو، بیا هماغسې کار کوو. ډیزاین یعنې دا ډیزاینونه زموږ لمبرې لري پوه شئ. دغه نن سبا مثلا دغه انجونې چې کوم لباس جوړوي که نه په کوم ترتیب یې زمونږ د فرهنګ له لږه خوا املا کې دومره کپړه نه وي که نه کپړه د شان یې دغسې نه وي یا نستوڼی دغسې دا تاسو جوړوئ
کماوی فرمایش ورکړي چې په دغه حساب باندې موږ ته جوړ کړو. دا اوس د انټرنیټ یا مثلا د نور عکسونه یا شی ګوري بیا هغه عکس راوړي موږ ته د فرمایش راکوي که یعنې د فرمایش مطابق تاسې کالي ګڼئ. فرمایش مطابق ډېر ښه. داسې ما اورېدلي دي چې ابجانه په اخترونو کې به خیاطان دا قیمتونه لوړوي، یعنې که په عادي حالت کې یو جوړه کالي په 300 ګڼي، اختر کې 500 600. نو تاسې هم همداسې کوئ که نه کوئ؟ دا نظر په موادو په کاریګر اوس فعلا برکونه نشته. موږ په اتمه ناحیه کې ټولو ته معلومات ده د ورځې 15 لیټره یوازې زه دکان کې د تیلو مصرف لرم. نو دا خو به بیرته په دې ستاسو د کالیو نه وباسو، ځکه تاسو ته موږ خدمت کوو، مصرف به تاسو راکوئ، موږ خپله ګټه تیول وباسو. کله کله چې په داسې باندې بیروبار شي نو د سر نه یم تېروئ که نه، زر زر مقصد یو شی وګڼئ چې اماده شي خلاص. یو کاریګر 4 جوړې ګنډي په شواروز کې، زیاتره موږ سره مسافرین که نه جلال آباد کې کور، بل ولایت کې پېښور کې کور. نو په روژه کې کار ډیریږي، هغه باید 2 جوړې وګڼي ځکه مزدورۍ ته راځي. دلته موږ هغه 15 جوړو کې د 2 جوړو مزدوري ورکوو، نو دغه پیسې هم بیرته د کالیو والا باندې زیاتېږي. څوک چې ګنډل خپله جوړه ګنډي، ځکه ستا 50 روپۍ دي 100 روپۍ دي په یوه جوړه کې، نو هغې نه ماته 1,00,000 جوړېږي، ځکه زه هر اختر کې 1200 جوړې ګنډم، ستا باندې 100 روپۍ دي، نو ماته 1,00,000 دي، ما په ډیر کار کی. مومن صاحب تاسو پکې چابه جان هم ګلدوز دی او کریم صاحب هم ګلدوز دی، نو که ته کومه پوښتنه لري د ګلدوزي مطابق یا که موږ پوښتنې وکړو تاسې څخه؟ هغوی خو کار دغه نن سبا دا کمپیوټري غاړې وتلي همدا پوښتنه ما کوله چې آیا دا کار شوی چې کمپیوټري هغه په یو حساب په ماشین چې کېږي هغه غاړه تاسې داسې خرڅه کړي وي چې نه دا د لاس کار دی؟ هغه د لاس نه، د ماشین. که د ماشین که نه د ماشین په ماشین باندې غاړه جوړول او په لاس باندې دا ډېر فرق کوي. خامخا ماشین او لاس ډېر صفایي لري او ماشین متوسط ماشین باندې موږ جوړوو. خو دغه کمپیوټري چې دی فکر کوم خپل د استعداد له نظره چې کمپیوټري آینده نه لري، عمر نه لري، او دغه موږ چې په ماشین د ګلدوزۍ په ماشین یې ګنډو دغه یو څه اندازه عمر لري. او داسې وخت شوی ده چې مثلا هغه پرکوټ دی چې هغه میزان چې برابرېږي که نه، سیټر هغه میزان چې برابروئ ساوه او هغه چې کله مثلا کارګاه تړئ که نه، د کارګاه کې چې داسې کاروئ راتاوئ چې ټک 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 چې کارګاه وتړل سي یو ستره غړز په دغه لګېدلی او دلته چوک شوی یا په لاس ګوته دی. نه تر اوسه خو نه دي. مومن صاحب تاسې څو شاګردان لرئ؟ شاګردان یې لرئ که نه؟ او د اختر په شپو ورځو کې تاسې داسې یعنې کوئ چې شاګردان ته کالي مفت وګنډئ یا ورته بیخي کالي تحفه کړئ چې خوشحاله شي؟ زما په خپله د ډېرو خیاطانو هر چا خپل اصول دي، او زما اصول دا دي ما سره فعلا 14 کاریګر کار کوي. ماشاءالله. نو ټول کاریګر دي. شاګرد که یم په روژه کې او په اخترونو سیزن کې غیر د توکمو ټکوالو نه بل کار نه کوي، هغوی باندې کار بند وي ځکه چې کار خراب نشي. شاګردان جریمه کوي، زما په نظر جریمه کوئ که نه؟ کم شاګرد چې کم کاریګر سره کار کوي د هغه جوړه او ګنډلې په هغه دي، او د کاریګرو ټولو عموما هغه بیا خپله خوښه لري، که جوړه غواړي که واسکټ غواړي هغه ورته زه کوم. منع کوم مصب له تاسو منع کوم. نه همدومره پوښتنه یو پوښتنه بل ته یې وکړئ چې په دغه سیزن کې چې نن اختر ده که نه، اختر دیمه دی، اختر دیمه په دې سیزن کې څو جوړه ورباندې تاوان شوي، څو یې سوځولي په اوتو باندې، څو ته یې ورک شوي. دغه مسلماني دا مسلماني ته یې پوښتنه یوه جوړه خو د دې سوځېدلې پردی وړې دا خو مې ویلې یو جوړې مو دایمي پیدا کړ، دا سره به بیا حساب وکړو. دا به هغه جوړ سړي ته وه. منم مصب له تاسو نه او لیدونکو له تاسو هم مننه. ورځو د دمې په لور او کله مو چې دمه ولیده بهتره وګرځئ. له دمې وروسته له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلی. د اختر پلوشۍ خپرونه د شفیق شهید او ایله معیار ستاسې په چوپړ کې. ایلي جانې د خپرونې په دې برخه کې زه نه پوهېږم چې موسیقي لرو که څه لرو؟ بله، په دې برخه کې بیا هم موږ سره البته یو ښه او سابقه کاره سندرغاړی راځي، او دا سندرغاړی د البته تازه کاره نه ده، نو راسي سندرې به ووایي، البته خپله سندره به وړاندې کړي، تاسو به پوه شئ چې دا سندرغاړی څوک.
دور شپد بر سلام زما دیر احترام زما قصد ور شپد بر سلام زما دیر احترام زما سا سلامون د پمین د تل پام زما دیر احترام زما سا سلامون د پمین د تل پام زما دیر احترام زما آخر کے انجام زما دیر احترام زما دا پیغامون دا آخر کے انجام زما دیر احترام زما خاص دور شپد بر سلام زما دیر احترام زما سا سلامون دا پمین دا دل پام زما دیر احترام زما اشارو ده پایم پنندارو ده پایم اشارو ده پایم پنندارو ده پایم تبسم کے پدالو ندے لازما وایا سلام زما تبسم کے پدالو ندے لازما وایا سلام زما خاص دور شپد بر سلام زما دیر احترام زما سا سلامون د پمین د دل پام زما دیر احترام زما واه خیلی زیبا ډیره ښکلې سندره غازیان صاحب ستړي مه شئ اختر مو مبارک شه ښه راغلی مورې څنګه اختر مو مبارک شه مهرباني یعنې غازیان صاحب دومره ښکلې سندره وه چې زه یو داسې حوالات ته لاړم چې بیخي ډېره دلچسپه سندره وه او موږ ډېر زیات خوند ترې واخیست. په خیر راغلی خپرونې ته. مهرباني ډېر تشکر ستاسو نو چې ما نن مایک مو هم لږ په دغه پروګرام کې دعوت کړی دی او مېلمه یم. دا زما افتخار او فخر د ځای ده او ستاسو نه ډېر تشکر او مننه کوم او د پروډوسرانو کمرمینانو زما سلامونه زما د اختر مبارکي او ټولو خلکو مسلمانانو ته زما وطندارانو ته سلامونه وایم او نوی او اختر مو مبارک شي. غازیار صاحب دا راته وایي چې البته کلب کړي سندرې مو د نظر لاندې نه راځي او موږ البته په رسنیو کې تاسو کلب کړي سندرې نه وینو. تر هغې چې تاسو راسئ باید خپرونه کې یو سندره ووایه. چند پارچه بسیار مقبول ثبت کردیم که آهنگارم براتان میارم من قریب ما منتظر هستیم استاد. سلامت باشین استاد. باز همین شما تبریک باشه. شما دستاری افغان بودین داور بودین. اگه یک خاطره جالب از برنامه بگوین بسیار خوش میشیم. والا ما خاطرات بسیار نازنین از یک خاطره که واقعا با یاد ماندنی باشه براتان. همین خاطره که مثلا خاطر دمو سیزن خاطرات نیک ما بود که بله سر ما هر روز که شالا زنان یک دعوا داشتم. امو دعوایتان واقعا که جالب بود. هر چی که با تیر خودم میآوردم باز نمیشد دیگه جوسه را میشد. من نه امیال اگه بخنه دیده رضایت ایله اگه با شالا زلان دیگه امیال میبینه برنامه را یگید مبارکی اگه همراهشان کنه. من شالا جان دوست دارم. شالا جان دختر یک هنرمند بسیار بزرگوار استاد زلان مرحوم بزرگوار است. خالشان خانم جیلا بسیار هنرمند تاب کشور ما. مادر خدا بیامرزشان که چند وقت بیشتر فوت شده بسیار هنرمند خوب سارا زلان. ما در یکی از آهنگای خود گفتیم که کسی افسانه و سارا نمیشه کسی رخشانه و جیلا نمیشه. اینا بزرگواری دمو شعر که همه برای هنرمندا ما شعر خوانده بودم.
تسلیت میگم وفات والدینشان که خداوند جنتان نصیبشان کنه. هنرمند بزرگ ما برای مملکت ما ځای بزرگ. تشکر، سلامت باشین غازیار صاحب، خوش آمدین باز هم به برنامه. زنده باشین. ډیره زیاته مننه له راتګ مو غازیار صاحب، سلامت ژوندي اوسئ. بیا د ستاسې هم اختر مبارک وي. مننه کوم له تاسو او لیدونکو. د نن ورځې خپرونه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. سبا خپرونې پورې بیا مو هم په لوی خدای سپارم. تر سبا د خدای په امان. تاسې مېلمانه چې اختر پرته د هغوی له کارونو څخه نیمګړی دی، نو د خپرونې په دې برخه کې موږ له ځانه سره دوه تکړه استادان خیاطان مومن صاحب او کریم صاحب له ځانه سره لرو. ستړي مه شئ، ښه راغلی، اختر مو مبارک شه. خیر راغلی. تاسو ته مبارکي د ټولو هیوادوالو ته زموږ د خوا نه لوی اختر مبارکي وایم. خدای وکړي چې دا شیبې په خیر تېرې کړي په خوشحالۍ سره. بله، کریم صاحب په خیر راغلی او مومن صاحب تاسو هم لیدونکو لکه څرنګه چې تاسو وینئ کریم صاحب او مومن صاحب موږ سره په خپرونه کې دي. کریم صاحب البته د ښځینهو کالیو ګنډي او ګلدوزي پکې کوي او مومن صاحب د نارینهو واسکټونه او کالي ګنډي. نو دا راته وایه مومن صاحب چې څومره وخت کېږي تاسو البته د نارینهو کالي او واسکټونه ګنډئ؟ ما تر اوسه پورې تقریبا د 1 کال نه مې مردانه خیاطي شروع کړې. د هغې نه مخکې دولتي وظیفه مې چیرې دا څوک راغی؟ راته کېنوله، یو یې راته نه ده کېنوله. مومن صاحب یو پیسه مې جیګ یو ټیټ. کوم خیاط تاسو دعوت کړی؟ مومن صاحب زما په ګمان هماغه کالي مو چې تاسو خراب کړي وو هغه د اما نفر راغی. لاړم مومن صاحب دکان ته لاړم، دکان کې نه وي. نو انسان داسې دی لکه بني آدم. نو خلک خو داسې نه کوي چې وروره غژانې یو نستوڼی یې راته کېنوله، بله یې نه ده کړې. دا وګوره، دا عابد لالا نه دی ایلې. دا کوم مارکیټ کې جوړ کړی وروره ته زموږ دکان ته نه یې راغلی. زه تا ولا تا دا بروتان پېژنم. بروتان هم دې لپاره راغلم چې دا بروتان د لږ غوندې لنډ کړمه. نه دا کار مه کوه. ګوره دا یو پیسه، ګوره دا یو پیسه مې دغه دا پښه دې لنډه نه وي، دا پښه دې لنډه نه وي په هماغې اندازه کې شاید د پردۍ جوړه ولې دا خپې غوندې دي. زما پښې خو اوږدې د پردۍ جوړه وړې دا باید موږ پولیسو ته وسپارو. ته مهرباني راځه هلته کښېنه ما سره. راځه دا جرګه په بیا دا ثابت دي. راځه هلته کښېنه. خیر دی راځه په ارامه خبرې وکړه. زنانه دوز راته هغه کریم صاحب دی. کالي د خراب کړی والا. خیر دلته کښېنه، ټولې خبرې به سپینې کړو سره، سمه ده؟ او دا عینکې دې څنګه چې دومره لوی لوی په سترګو کړي چې دا کوکونه دې پکې چک کول، څنګه کښېنه ته؟ کنه نه خو به رښتیا درته وایم پوه شې دغه نن سبا دا خیاطان دا کوم خیاط وایي داسې چا ورته کپړه راوړی و، ډېر مزېداره کپړه لږ ښایسته و که نه. نو قیچیکاري کې د خیاطان خو داسې آموخته شوي دي، قیچیکاري کې درز چونګي کړی چونګي اخلي که نه. مومن صاحب تاسو کله چونګي مونګي کړې که نه هم ده کړې؟ نه تر اوسه پورې د خدای فضل ده. شاګردانو هم نه وي کړی دا کار، ځکه د دې بیچاره ما خو نستوڼی تاسو ته مخکې ویلې چې د پردۍ جوړه وړې ده، نو دا خو مې اوس ولیده دلته. نو دا د سره به زه بیا وروسته ګورم پردۍ جوړې په موږ تاوان کړي. نیمه یو نستوړی دکان کې پاتې ده، یو جوړی نیمه زما یو نستوړی کېنولی، یو نستوړی نه و ناست د پردۍ جوړه د میز د سر نه پردۍ جوړه وړې. کار ټول واقعا مومن صاحب همداسې تاسو سره شوي دي چې وړوکی نستوړی م غټ کمیس ته اچولی وي یا یو چیس وځېدلی وي یو کمیس، خو ته جوړه پردۍ وړې. دا نیمکاره کې کاریګر مانځه ته تللی، جوړه نیمه ګنډل شوې نیمه پاتې ده وړې ده. کریم صاحب نه به هم مننه وکړو دا چې راغلی ده، نو دوی خواته به هم لاړ شو. دا بیچاران داسې چوپ ناست ده. هیله ډېره خوشحاله ده د کریم صاحب په راتګ، ځکه چې هغه د ځانه ښځینه کالي ګنډي، ګلدوزي کوي. نو دوی نه به زه دا وپوښتم چې کومه ورځ د تاسو باندې البته د ښځو کالي تاوان سوي دي، ځکه دا خبره موږ البته دا پوښتنه موږ له مومن صاحب نه هم وکړه چې ګنډلي مو یا ورته ګلدوزي کړي مو، بیا د دوی نه وي خوښ سوي یا خراب سوي، بیا بېرته راباندې تاوان سوي وي. خامخا دا خو کاروبار ده، حتمي راځي ده ورکې، یعنې شوي ده، داسې کار شوی حتمي شوی ده. دا داسې خو نه چې کېدی چې کوم کار جوړوي هغه خراب نه شي، خرابېدی هم شي او جوړېدی هم شي، خو انشاءالله ډېر کم په ډېر دغه تقریبا 15 کاله کېږي یا 10 کاله کېږي ماشاءالله ډېر وخت کېږي ورسېد، خو یو جوړه یا نیم جوړه به خراب شوې دا خو حتمي ورکې راځي. او داسې وخت هم شوی چې مثلا یو زنانه راغلی او تا ته ویلي چې ما ته ګردامن جوړ کړه یا وریب یا پنجابي که نه فرمایش، هغه فرمایش تا د ککرې نه وتلی
د یاد دی وته یاد دی وتلې د غینه د زیر پیرانی ورته جوړ کړی نه داسې نه ده شوی خو دا خو موږ لیکو رنګ کالر هر شی چې مطابق د فرمایش هغه دقیق لیکو بیا هماغسې کار کوو ډیزاین یعنې دا ډیزاینونه زموږ لمبرې لري پوه شئ دغه نن سبا مثلا دغه انجونې چې کوم لباس جوړوي که نه په کوم ترتیب زمونږ د فرهنګ له لږه خوا املا کې دومره کپړه نه وي که نه کپړه د شان یې دغسې نه وي یا نستوڼی دغسې دا تاسو جوړوئ که ما هغوی فرمایش ورکړي چې په دغه حساب باندې موږ ته جوړ کړه دا اوس د انټرنیټ یا مثلا د نورو عکسونه یا چې شی ګوري بیا هغه عکس راوړي موږ ته د فرمایش راکوي که یعنې د فرمایش مطابق تاسې کالي ګڼئ فرمایش مطابق ډېر ښه داسې ما اورېدلي دي چې ابجانه په اخترونو کې به خیاطان دا قیمتونه لوړوي یعنې که په عادي حالت کې یو جوړه کالي په 300 ګڼي اختر کې 500 شپږ نو تاسې هم همداسې کوئ که نه کوئ دا نظر په موادو او په کاریګر اوس پیلن برکونه نشته موږ په اتمه ناحیه کې ټولو ته معلومات ده د ورځې 15 لیټره یوازې زه دکان کې د تیلو مصرف لرم نو دغه خو به بیرته په دې ستاسو د کالیو نه وباسو ځکه تاسو ته موږ خدمت کوو مصرف به تاسو راکوئ موږ خپله ګټه تیاول وباسو کله کله چې په داسې باندې بیروبار شي نو د سر نه یم تېروئ که نه زر زر مقصد یو شی وګڼئ چې اماده شي خلاص یو کاریګر 4 جوړې ګنډي په شواروس کې زیاتره موږ سره مسافرین دي که نه جلال آباد کې کور بل ولایت کې پېښور کې کور نو په روژه کې کار ډیریږي هغه باید 2 جوړې وګڼډي ځکه مزدورۍ ته راځي دلته موږ هغه 15 جوړو کې د 2 جوړو مزدوري ورکوو نو دغه پیسې هم بیرته د کالیو والا باندې زیاتېږي څوک چې ګنډل خپله جوړه ګنډي ځکه ستا 50 روپۍ دي 100 روپۍ دي په یوه جوړه کې نو هغې نه ماته 1,00,000 جوړېږي ځکه زه هر اختر کې 1200 جوړې ګنډم ستا باندې 100 روپۍ دي نو ماته 1,00,000 دي ما په ډیر کار کی مومن صاحب تاسو پکې چابه جان هم ګلدوز دی او کریم صاحب هم ګلدوز دی نو که ته کومه پوښتنه لري د ګلدوزي مطابق یا که موږ پوښتنې وکړو تاسې څخه هغوی خو کار دغه نن سبا دا کمپیوټري غاړې وتلي همدا پوښتنه ما کوله چې آیا دا کار شوی چې کمپیوټري هغه په یو حساب په ماشین چې کېږي هغه غاړم تاسې داسې خرڅه کړي وي چې نه دا د لاس کار دی هغه د لاس نه د ماشین که د ماشین که نه ماشین د ماشین په ماشین باندې غاړه جوړول او په لاس باندې دا ډېر فرق کوي خامخا ماشین او لاس ډېر صفایي لري او ماشین متوسط ماشین باندې موږ جوړوو خو دغه کمپیوټري چې دی فکر کوم خپل د استعداد له نظره چې کمپیوټري آینده نه لري عمر نه لري او دغه موږ چې په ماشین د ګلدوزۍ په ماشین یې ګنډو دغه یو څه اندازه عمر لري او داسې وخت شوی ده چې مثلا هغه پرکوټ دی چې هغه میزان چې برابرېږي که نه سیټر هغه میزان چې برابروئ ساوه او هغه چې کله مثلا کارګاه تړئ که نه د کارګاه کې چې داسې کاروئ راته وایي چې دا هم پوهېږي ښه ټک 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 چې د لمر تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه اختر مو مبارک شه عیدتان تبریک خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ دا د یو ځل بیا زه شفیق شهید او زما ګران همکاره ایله معیار ستاسو په چوپړ کې د اختر پلوشې ځانګړې خپرونې سره ایلهمن روغ جوړ خوشحاله اوسئ ایلي جانې ستړې مه شئ ته هم خیر اوسې مننه شفیق جانه ته هم ستړی مشئ او لیدونکي دې هم ستړي مشي امیدواره یم چې لیدونکو تاسو هم البته موږ سره ښه اخترۍ ولرئ او همداشان کله چې تاسو د اختر پلوشې خپرونه وینئ نو له دې خپرونې خوند واخلئ ځکه چې لیدونکو تاسو وینئ چې موږ بېلابېلې برخې په تېرې خپرونه کې هم درلودې او همداشان نن به هم بېلابېلې برخې موږ تاسو ته وړاندې کړو د بېلابېلو میلمنو سره نو مهمه دا ده چې تاسو هم راسره تر اوسه شیبو مل اوسئ واقعا ایلي جانې د اختر لومړنۍ ورځ څنګه تېره شوه ښه وه نو په ما خو ښه تېره شوه او دقیقا چې لیدونکي به هم وایي چې په دوی هم ځکه ښه تېره شوه ځکه چې موږ ښې خپرونې ورته جوړې کړې وې شفیق جانه او همداشان دوی بېلابېلو خپرونو سره و موږ سره البته زموږ ملتیا وکړه نو ښه تېره شوه تاسو څنګه پوهېږي ایلي جانې د خپرونې په لومړي سر کې موږ نامتو مېلمانه له ځان سره لرو یعنی واقعا چې شخصا په ما ډېر ګران دي په ټولو هېوادوالو ګران دي نو درنو لیدونکو د خپرونې په لومړي سر کې موږ سره د افغانستان کرکټ بورډ مشر ښاغلی نسیم دانش او ورسره ځوان او تکړه لوبغاړی
نجیب الله زدران ستړي مشئ ښه راغلی. ډېره مننه تاسو اختر مو مبارک شه. ډېره مننه تاسو ته دې مبارک وي، ټولو هیوادوالو ته دې مبارک وي او ټولو حاجیانو ته د حجونه مبارک وي او خدای دې وکړي چې د دوی د دعاګانو په وجه باندې افغانستان کې سوله راشي او په هره برخه کې پرمختګ وکړي افغانستان. واقعا ډېره زیاته مننه. زه به هم دوی ته ښه راغلاست وایم، اختر مو مبارک شه او زدران صاحب تاسو اوس وغږېږئ د تاسو د اختر مبارک شي. امیدوارم ښه اختر مو پیل بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ټولو لیدونکو ته د اختر مبارکي وایم. واقعا چې ډېر زیات خوشحاله شوم چې زما دا ځل اختر په خپل هیواد کې ده او ډېر زیات خوشحاله یم. ایلی جانې زه خو همیشه تل په دې زیار مې سوچ چې دانش صاحب خپرونه کې له ځان سره ولرم او نجیب الله زدران یعنې ما اول ځل دی چې نږدې ګورم. نو په لومړي سر کې دانش صاحب تاسې ته او ټول هېوادوالو ته د ای سی سی هغه بشپړ غړیتوب چې موږ ترلاسه کړو مبارکي وایم. یعنې ډېره لویه لاسته راوړنه ده موږ ټولو دپاره واقعا. یعنې دا خبره چې ما واورېده ډېر زیات خوشحاله شوم. که لږ څه پرې وغږېږئ دې نه مخکې چې موږ لا زیات په اختر وغږېږو. یعنې دغه یو لوی خبر دی ټولو هېوادوالو دپاره. ډېره زیاته مننه. زه هم ټولو هېوادوالو ته د دې لوی لاسته راوړنې مبارکي وایم. واقعا افغانستان کرکټ بورډ په ډېر کم وخت کې ډېر لوړو ځایونو ته ورسېدو او دا خلک دا د نړیوال مبصرین د کرکټ دا وایي چې دا یو جادویي پرمختګ ده. یعنې دا په عمل کې ډېرو پرمختللو هیوادونو ته مشکله ده. اویا کاله کېږي چې کرکټ کوي، هیوادونه دي اسټیبلیش دي، پرمختللي دي او داسې هیوادونه دي چې هر قسم امکانات لري. په اویاو کالونو کې زموږ ځای ته نه دي رسېدلي لکه موږ چې په 2015 نه تر 2015 کال پورې رسېدلي یاستو. نو دا ده چې په دې کې مهمه خبره د لوبغاړو همت او د ادارې هلې ځلې په دې دواړو یو ځای باندې دې ځای ته دغه کرکټ رسول او د همدې سره سره نور هیوادوالو مینه، دعاګانې، د دولت ملاتړ او د میډیا او د دې ملاتړ دا ټول رول پکې لرلی دی د افغانستان د کرکټ په پرمختګ کې. دانش صاحب ستاسې ټول کارونه د ستایل وړ دي. نو نجیب جان موږ سره ناست دی. نجیب جان غلی ناست دی. نو نجیب جانه بس دا پوښتنه وکړم چې نجیب جانه دا راته وایي چې البته دومره لوبې چې تا کړي دي نو په کومې لوبې کې تا ډېرې منډې کړي دي او البته هغه د تا غړیتوب یا هغه د تا فعالیت او قهرماني په هغه کې ډېری ثابته سوې ده او تا په دې توانېدلی اوسېږې چې خپل ټیم قهرمان کړي؟ او بالکل ما خو لوبې داسې 3 لوبې کړي دي چې هغه کې زه ښه ځلېدلی یم او ما ټیم ته میچونه هم ګټلي دي. خو دا اوس که سکواډلینډ ته چې موږ تللي وو او آیرلینډ سیریز ته موږ دپاره ډېر زیات مهم هم و. په هغه کې ما په 2 میچو کې دواړو کې 50 وویللې نو هغه میچونه موږ هم ګټل. هغه زما دپاره د خوشحالۍ ځای و. نجیب جان وایي تاسې شهزاد جان ډېر ځوروي. کله کله رښتیا ده؟ او شهزاد خو هر لوبغاړی ځوروي. یا خو په ټیم کې داسې دی چې یعنې هغه سره یو لوبغاړی هم داسې ګپ نشي لګوي. ډېر زیات شوق دی موږ ټیم کې. او عاجز مو څوک ده په ټیم کې؟ ما په نظر نجیب جان به وي. څنګه دانش صاحب؟ نجیب جان حشمت الله شهیدي هم همداسې اوس ما په نظر. خو نجیب جان د هغې نه عاجزه دی که نه؟ نجیب ډېر عاجز او ډېر سنګین هلک ده او د اوس لوبو کې زه هلته وم په سکاټلینډ کې. یعنې ده چې کوم شاټونه وهل او د کومې شپږیزې په هغه سکاټلینډ په میدان کې ووهلې خلک ورته حیران وو. په نورو هېوادونو کې هر کلاس ځان ته کپتان لري. نو زموږ ملي لوبډله څنګه همدا یو کپتان لري. نو ما نه ډېرو خلکو دا پوښتنه کړې. ما ورته دانش صاحب زه وګورم دا پوښتنه یې ترې رومرو کوم. او دې سره سره موږ ولې کوچ هم افغان نه دی چې تل یو خارجي راولو او هغه د کوچ پایس باندې موږ ټاکو دلته. اول خو د کپتان په اړه باندې درته ووایم زیاتره چې د هر فارمیټ ځان ته کپتان وي. د T20 ځان ته وي، د ون ډے ځان ته وي او د ټیسټ ځان ته وي. دا زیاتره په د یوروپ هیوادونو کې او په د انګریزانو یا استرالیا او په دې هیوادونو کې دا زیاتره وي. هغوی خلک بیا داسې دي چې د خپل کار سره کار لري. دلته د افغانستان کې یا پاکستان کې او یا په هندوستان کې یا په داسې هیوادونو کې چې هغه ایشیا کې دي هغوی کې د 3 سرونه جوړ کړل، 3 کپتانانه د جوړ کړل نو د هغه ټیم کې بیا هغه یونټي هغه اتفاق او اتحاد له منځه ځي. نو په دې اساس باندې موږ د ټولو فارمیټونو لپاره یو کپتان ساتو. ځکه که چېرته داسې بعضې لوبغاړي د شلوریزو لوبو لوبغاړي دي، بعضې د ټیسټ لوبغاړي دي، بعضې د ون ډے، بیا دغه د ټیسټ او د شلوریزو لوبغاړي د خپل کپتان سره ځي او دا نور د خپل کپتان سره ځي. نو موږ نه غواړو دغه لوبډله چې دې ځای ته رسېدلې ده په اتفاق او اتحاد په وجه باندې رسېدلې ده. نو موږ نه غواړو دغه اتفاق او دغه اتحاد ختم کو او دوی کې 3 سرونه جوړ کو.
او دویمه خبره د کوچ ته د تا کوچ، مخکې بله. درته وویل چې افغانستان ډېر اوږد تاریخ نه لري په کرکټ کې، نو موږ د تخنیکي خلکو د کمښت سره مخامخ یاستو. موږ زیات تخنیکي خلک نه لرو. همدا اوس 4 لوبغاړي زموږ د ملي لوبډلې نه چې دوی ریټایر شوي دي، موږ سره په سلیکشن کمیټه کې هم دوی کار کوي، زموږ 19 کلنو ځوانانو سره هم دوی کار کوي، زموږ 14 کلنو ځوانانو سره هم دوی کار کوي. موږ تخنیکي مسایل چې کوم په اداره کې پیښیږي هغه هم دوی څیړي. موږ د 4 ته 4 وظیفې ورکړې دي 4 کسانو ته، ځکه موږ تخنیکي خلکو سره مشکل لرو، هغه مو پوره نه دي. نو په دې وجه باندې موږ دومره کوالیفاید کوچ هم نه لرو لکه څنګه چې اوس یو هندوستانی موږ یا یو پاکستانی یا یو استرالین یا یو د انګلند کوچ کولی شي زموږ لوبډله په هغه لیول باندې وروزي په کوم لیول باندې چې اوس ضرورت ده. ډېره مننه. ما خپله ځوابونه واخیستل، یعنې واقعا اوس پوه شو. زه به له نجیب زادران نه دا وپوښتم چې نجیب جان کله هم په 0 بسیار جالب است. کیری اگر با بینندام بگوین بر ما هم ما یک منیجر دارم بله و او است خداوند بزرگ. با تا که مثلا ما هنر خدا پیش بردیم توکل به خداوند و مادر جانم هم همراهم بودن کونا امی گپ هم میخواستم به ایلا جانم بگیم که منیجر در سه کارهایشان که منیج میکنه مادر جانشان است که یا مادرتان باز منیجمنت و ممو شکل مهربان است همراهتان یا نه؟ ما و مادر جانم که هستیم، تنها مادر دختر نیستیم، بلکه واقعا این شنیدیم. واقعا که ما و مادرم یک خورخنده هم هستیم، بست فرند هم هستیم دیگه. اونا که می باشن همراهیم دلم جمع می باشه که مادر جانم همراهیم است. اونا کوشش میکنن که من هم بتونم سر کارهای هنری خود زیادتر زحمت بکشم. نصیحت‌های بسیار خوب میکنن دیگه. مادر جانم هستن همیشه. بله آرزو جان انشالله حالا هم عالی هستین و بعد از ایام البته عالی خود بودین و خوب درخشیدین. تشکر از آمدنتان آرزو جان. ما بسیار زیاد تشکر از اینکه مرد برنامه زیبایتان دعوت کردین. بسیار زیاد خوش شدم که شما را از نزدیک دیدم و امیدوار هستم که روزای عید بسیار خوش بگذره دیگه. راستی کارهای جدیدم در راه هستند چون که کوشش کردم که در عید آهنگ جدیدم ریلیز شوه، اما چون که کمک وری کارش مانده بود هنوز خلاص نشده بود دیگه. انشالله بخیر بعد از عید آهنگ جدید من خدمت شما و هموطنان عزیز تقدیم. سلامت باشین خانم آرزو. از آمدنتان باز امیدتان تبریک باشه. ما منتظر هستیم که آهنگ بعدی شما را بشنویم. ایلی جانی بله سندره ده و په همدې سندرې به بیا دا برخه هم خلاصه سي نو لیدونکو سندره. अब तुम ही हो
خلاص لیدونکو او تاسو مخکې خپرونه ولیده او برخه مو ولیده د خپرونو په دې برخه کې هم موږ البته یو ډېر ښه او پوه میلمه لرو نو دا چې هغه څوک ده زه ورکوم شفیق جان ته دی دې معرفي کړي او وروسته له هغې بیا دواړه به پوښتنې ترې ولرو ایلي جانې د خپرونې په دې برخه کې یعنې زموږ خپرونه یعنې چې واقعا رنګینه کړې ده د هېواد تکړه ژورنالیست لیکوال او دې سره سره زه کولی شم چې چې د ژورنالیستانو استاد زه په خپله یعنې زه خپل استاد ګڼم واقعا خپلواک ژورنالیست آصف وردک ستړي مشئ وردک صاحب ښه راغلی اختر مبارک شه مهرباني نمره خوبی چې د هستیختن جلاله شانه په نامه سلام تاسو بیبي ته تاسو ډېرو درنو او قدرمنو کتونکو ته سلام زه په افغاني پښتني کلتور کې د خپل سپینګیري سړی نازوي تاسو هم هغه ناز دی چې یو سپینګیری نازوئ که دومره وزن زه نه لرم که تاسو چې ما تشویقوئ نو د ژورنالیزم یو شاګرد رښتیا مې یم یو 50 کلن خو مګرم د موږ په وخت کې کمپیوټر نه وه او موږ هغه بېسواده ژورنالیستان یو تاسو د خدای شاندي لري هیله کوم تاسې یعنې په مستقیم او غیر مستقیم شکل ټولو ژورنالیستانو له تاسو څخه ډېر څه زده کړي او تاسې یو الګو یاست قربان دې شم دا هغه خو زه نه ورکم خو موږ افتخار کوو شخصا زه ویاړم چې زه میراث نه یم یو وخت خفه وم نو کله چې اوټ سوی نو څومره پښیمانه سوی او خفګان لاست هو بالکل زه چې کله اول ځل ملي ټیم ته انتخاب شوم په 2010 کې 2012 کې بیا زه راغلم له استرالیا نه انډر 19 ورلډ کپ ته تللی یم انډر 19 ورلډ کپ نه سبا میچ زه نن راوغوښتم زه او جاوید احمدي دواړه راغللو نو 15 ساعته ما فلایټ هم کړی سفر مې کړی نو میچ چې راورسېدم میچ ته 3 غنټې پاتې وې نو په هغه میچ کې د استرالیا خلاف زه په 0 باندې آوټ شوم چې ډېر زیات خفه وم نو شهزاد راته وایي نجیب ډېر زیات خفه وی نن ولې نو ما شهزاد نه کریم راته ویل وایي ډېر زیات خفه وی څه وجه نو ما ورته ویل په دې خبر شوم چې 14 ساعته مزل مې هم کړی و او اوس راغلم دلته په 0 هم آوټ شوم نو ډېر زیات خفه وم په هغه وخت کې په هر حال خیر دی زموږ اتلې واقعا لوبه هم وخت لري هم بورډ لري همداسې ده دانش صاحب که تاسې دا وایاست چې راتلونکي زیر یو خبرونه موږ دپاره څه دي د ټولو هېوادوالو لپاره د کرکټ په اړه چې موږ ټولې په تمه اوسو مهم زیری دا و چې موږ باید د بشپړ غړیتوب لرونکي هیواد سره لوبې ترسره کړو چې په هغې کې موږ د ویسټ انډیز سره هم برابرې کړې د بنګلادیش سره هم برابرې کړې او د هندوستان سره لګیا یو لوبو باندې ډېر نږدې شوي یاستو هغه ایم او یو چې کومه په منځ کې هوکړه لیک جوړ شوی د هغه په نږدې ورځو کې به هغه هم امضا شي د دې سره سره په مالي برخه کې اوس ډېر قوي شوي یاستو د پخوا په نسبت باندې داخلي کرکټ مو ډېر ښه روان ده زموږ پخوا به 60 ورځې لوبې ډېرې کېدې په داخلي کرکټ کې او 50 ورځې لوبې به ډېرې کېدې اوس موږ 4 ورځنۍ ټورنمنټونه روان کړي دي 4 ورځې یو لوبغاړی هغه ټیسټ لوبې چې ورته وایي یو کس پکې ټیسټ کېږي چې هغه یو امتحان دی که نه هغې لوبې مو اوس برابرې کړې دي خو په عموم کې موږ د فل ممبرشپ لپاره په 2018 کال کې د نړیوالې کرکټ شورا هغې دپاره هغه اپلیکیشن موږ سبمیټ کوو او خدای مهربانه دی که هغوی را سره وعده کړې ده او انشاءالله د شپږیزه کوم سیالۍ چې د په کابل کې کېږي دغه شپږیزه سیالۍ موږ غواړو آینده کال یا په هندوستان کې ترسره کوو یا په دوبۍ کې ترسره کوو تر څو زیات نړیوال لوبغاړي په دې کې برخه واخلي هم تر ډېرو مشهورو لوبغاړو پورې موږ غواړو چې دغه دې کې انوالو کوو اول خو کوشش کوو چې دوی افغانستان ته راولو که افغانستان ته نه راتلل موږ غواړو دا شپږیزه یو برینډ شي په دنیا کې لکه څنګه چې IPL ده او څنګه چې نور بیګ باش او کاونټیانې دي دغه رقم ته دغه هم موږ نو په هره برخه کې بریالي روان یو تر اوسه پورې لاسته راوړنې مو ډېرې دي دانش صاحب ستاسو ټول کارونه د ستایلو وړ دي تاسې زموږ د ټولو ویاړ یاست یعنې کوم تغیرات چې په کرکټ بورډ کې موږ په ډېرې کمې موده کې ګورو ټول د ستایل وړ دي ډېره زیاته مننه له راتګ مو له تاسو څخه مننه نجیب جان له تاسو څخه هم مننه ژوندي اوسئ ستاسو د بیا هم اختر مبارک وي او زموږ خپرونه مو لا ډېره زیاته رنګینه کړه ژوندي اوسئ لیدونکو فکر کوم دا برخه هم مخ په خلاصېدو ده نو چې مخ په خلاصېدو ده موږ به هم لاړ سو د لنډې شاندمې په لور او بیا هم خپرونه مه هېروئ موږ هم تاسو سره
سرنوشتم نوشتی چی خوب است کنارت نفس کشیدن با آینه چشمت رسیدن وقتی چشمت به من آینه میشه جهانی دیدنم بگی نمیشه میپرم با دلت آجی پرواز کوچیکی رفتنش و ماندنش دیری نمیشه تا دل فردا میدوی با من تا پشت ابرا میبری با من از آسمانی بوی بهشتی با رنگ چشمت نوشتی واه خیلی زیبا. خیلی خستم نه خوش آمدید آرزو. زنده باشین. سلام بر شما و سلام های گرم خدا، سلام های پر از محبت خدا خدمت هموطنان عزیزم تقدیم میکنم و عید قربان از صمیم قلب برشان تبریک میگم. خوش آمدین از طرف ما، امید برتان تبریک باشه. زنده باشین. تشکر. بخیر آمدین. قربانتان. زنده و سلامت باشین. واقعا آهنگ عالی بود. یعنی ما امیال در چرت ازی رفتم که کمپوز از کی است، از خاطر که ما شنیدیم که شما امرای یک کمپوزر کار نمیکنین، امرای چندین کمپوزرها کار میکنین که امروز باید بگوین که کی است. خب آهنگ تا دل فردا یکی از ساخته‌های زیبای استاد جان وحید قاسمی بود که واقعا بسیار لطف کردن، زحمت کشیدن. دیگه آهنگای دیگه واقعا که از کمپوزیترهای مختلف می باشه بوده و کوشش میکنم که هر دفعه یک چیز نو تهیه کنم، یک چیز نو کار کنم، چون که نمیخوام همیشه در یک سبک باشم. دیگه از او خاطری سبکم یک تیپک اسپانیایی داشت. واقعا خواستم یک چیز نو باشه. دیگه امیدوار هستم که خوش شما آمده باشه و خوش بیننده ها. آرزو جان، ما که میبینیم این سلبریتی ها، آوازخوانا از هر بخشی که باشن از خودشان کردن منیجرهاش زیاد مشهور میباشن. نه به این شکل از شما چطور منیجر دارین؟ ما رو شنیدیم که کی است منیجر نداره. ما یک منیجر دارم. دغه طوفانونه چې راغلل په دو ملت، په دو تاریخي ملت ورسته حیثیتونه بیا برباد شول، عزتونه برباد شول، کلا وړاندې شوې، قلم په رادیو کې پاتې شو، بیا د ناموس نه دفاع شوه. د موږ ژوند با د شهید داود خان نه په خاطراتو کې ګل نه لرو، یغزي ډېر لرو. خو بیا یو وخت داسې ناامیدي شوه چې د طوفان، د قتل عام، د بیرون ته د موږ نوی نسل د مکتبو ړنګېدلو د هغه چې مال نوی د غرونه راکته و دغه، یعنی د موږ په وخت کې معرف انکشاف کړی و، حتی د موږ پوهنتون ته د خارج نه خلک راتلل. زه ډارېدلم، مګرم بیا مغه اسلامي عقیده و، ناامیدي د خدای په دربار کې ښه نه وه. خو اوس د ټولو تراژیدیو باوجود چې 40 کاله د ملت په وینو کې لامبو وهي، مګرم زه د یوه سپین ږیري ژورنالیست صفت میراث نه یم. شکر دومره اولادونه لرم که سبا مې ښه کړئ د ما ځای خدای مو ژوندي لره، آباد اوسئ، زموږ ویاړ یاست. وردک صاحب، ما اورېدلي دي چې تاسې په ټوله نړۍ چکر وهلی، یعنې ډېرو زیاتو هېوادونو ته تللي یاست. ډېری خلک تللي پاتې شوي دي، مګم تاسو سره د هېواد مینه وه، هغه څه و چې تاسې بېرته راستانه کړئ؟ که رښتیا درته ووایم، خو موږ افغانان یو،
موږ درست یو وخت ښې جامې نه درلودلې د اقتصاد د نګاه نه غریب ملک وو من تابع د یو فرهنګ وو تابع د یو فرهنګ وو او یو دغه د تاریخ پاڼې چې واړه وایي همیشه په جنجالو په تراژیدي کې وو د استعمار لاندې راغلي مې یو شي چې ژوندي ساتلی هغه یو افغاني فرهنګ دی چې بیا یې مرګ ته نه یو ورکړي خو په تاسف چې نرم دی موږ تاسو فرهنګ هغه شوی زه رښتیا د شاهي رژیم کې ما ماموریت پیل کړی په رادیو افغانستان کې وخت تلویزیونونه موږ نه درلودل په ټول افغانستان کې یوه رادیو وه چې رادیو افغانستان وه مختلف پروګرامونه مې درلودل پروډیوسر وم نطاق وم پښتونستان خپرونه وه پولیس د ټولنې خدمتګار او نور درې څلور اخبار هم درلودل یو درې مجلې دی موږ ټول نشرات وو په هغه وخت کې هم زه تللم خارج ته رښتیا درته ووایم یو فرانسه کې به مې یو دوې درې میاشتې لږ ګذران کاوه ولې خلک یې ډېر ارام وو جرمني ته خو زه ډېر تللی یم اوس هم هلته هغه شته دي لږ دغه انګلیسان او جرمنیان لږ هغه دي لږ داسې خشک خلک دي هالنډیان ډېر مهربانه دي فرانسویان ډېر او د تاسو فرموده رښتیا هم د امریکا کاناډا په شمول فکر کوم داسې یو 14 مملکته مې که نه وي لیدلي یعنې ټوله نړۍ هم لیدلې چې ټول ژوند په سفر کې وه مګرم د یوه چکر دپاره واقعا تجربې له ځانه سره راوړي بیرته د داود خان په وخت کې هم تللی یم مګرم بعد شهادت د داود خانه بیا کابل ته نه وم راغلی چې څو کرزی صاحب رانغی ولې دو خاطره چې د راډیو کې 3 نفره باید په هغه ورځ موږ بوځي چې رخصت هم کړي یو مهدي ظفر وه یو د موږ شاعر وه خدای دې وبخي په پښتونستان شعبت کې یو زه وم او ما ته هغه خدای پاک لطف وکړ نصیب به نه وه خیال محمد کټوازي زه راویستلم په ټانک کې د خوای مرکز شبخانې سه یې کته کړم او د راډیو نه تر 2 ځله پورې ما کنځلې ورته کوي نو ما بې غیرتي کوه خو وژنې دی بیا یې دی نو راځه خو هلته بیا پښیمانه وم ده به وژړل ویلې وردګ صاحب نور به ونه ویني کور ته به هم نه ځي چې کور د ما سره دی مال د ډور نکټایي کې وردګو ته تک بیا مغه و چې طوفانونه راغلل دغه داستان اوږد دی دا راته وایي چې البته د ژورنالیزمو له ډګر نه البته یو جالبه او ښه خاطره مو راته قصه وکړئ ما ژوند ټول خاطره دی ولا د راډیو فضا د موږ هغه د ځوانۍ هغه خوشحال بابا ویلي وو چې هغه شعر مې د یاده وتلی خو معنا یې داسې وه چې تور وی مسلی وی جټ وی خو چې ځواني وی د موږ ځواني وه او هغه او په تاسف چې تاسو ځواني د جنګو په وخت کې راغلی په جنګو کې وزیږېدلی هغه ژوندم ټول خاطره وه د پلار نه د زیږېدلو نه ما تنها ابتدایه مکتب په 6 ولایاتو کې لوستی غني خیلو کې خوست کې سید جمال الدین کې هرات کې شپږم سیمې د وردګو نه خلاص کړ چې بیا په کابل کې شو دا ټولې ښې خاطرې دي ټولې ښې بعد دونه خاطرې نه لرم یغزي دي د موږ ټولې خاطرې دي او ډېره بخښنه غواړم ما دو خاطر اختر مبارکي هم ورنه کړه چې هغه اختر چې ما لیدلی ما لمس کړی او زه پکې لوی شوی یم ما ایدي اخیستې اتڼونه وو هغه اتڼ اوس نشته ولې زه په د اختر ته چې ولاړ شم هر کور ته چې نه وځم د شهید یا د مړي اول اختري وي اخترونه د خدای بیرته راولي خدای دې راولي خو بیا هم زه نه غواړم ډېر تراژیدۍ ته ولاړ شم خدای دې بیرته د خوشحالۍ اخترونه د ملت سلامت سئ ژورنالیزم آیا علم دی که هنر دی که دغه په ډېرو لنډو الفاظو کې موږ ته ووایاست ځکه چې اوس زیاتره ډېري خلک ځي 3 میاشتې 4 میاشتې یو کورس وایي بیا وایي زه ژورنالیست یم که آیا دا یو نه ژورنالیزم علم دی مکتب دی یو ژورنالیست معلم د جامعې دی دا ټوکې نه دي متعهد ژورنالیست ډېر لوی وظایف لري واقعا یو متحد ژورنالیست د ملت او خدای سره تعهد لري مسلک یې ډېر پاک مسلک دی او ژورنالیزم علم دی ځان ته دریاب دی زه
د تراژیدۍ نه چې د راډیو نه م راغلو د جهاد په وخت کې م هغه یو دفاع د ناموس وه بیا هم کله چې د کابل تراژیدي ختمه شوله ما بیا قلم هغه ټوپک کیښو یو په آخر کې یو هیله لرم د نوي نسل چې موږ خو د زړه تکلیفونه لرو یو 2 ورځې میلمانه یو وخت به ځو نوي نسل ته یو پیام لرم ملت در بدر دی جنگونه په موږ تحمیل شوي دي عزتونه برباد شوي د نوي نسل ژورنالیستان ته یم چې خپل مسلک ته وفادار پاتې شي باید هغه مسلکي وجدان افغاني وجدان لیلام نکړي چې یو تعداد زه وینم رسنۍ چې لیلاموي یې بکنه غواړم مننه کوم تاسو ډېره مننه مهرباني خیلی لیدونکو ډېر جالبه او ښکلې برخه وه چې پای ته ورسېده نو نورې برخې هم څه خو وربسو دمه به واخلو راوګرځئ بېرته درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست د اختر جشن لا پاتې دی نو خدای دې وکړي چې تر دې دمه مو خپرونه د پام وړ ګرځېدلې وي د خپرونې په دې برخه کې موږ 2 ځانګړي میلمانه لرو